افغان امنیتي ځواکونو ته د افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د تیرې ورځې وینا او د سولې په تړاو یې څرګندونې د طالب ویان غبرګون راپورته کړی ویلي دي چې د روانو مذاکراتو خبر نه دي. ولسمشر غنی تیره ورځ وویل چې د سولې په تړاو به یوه مشترکه اعلامیه خپره شي. پیمان نو به کار نیست، یک اعلامیه مشترک در روزی که صلح انشاءالله و تعالی مذاکرات شروع شد و صادر خواهد شد که در اون چی میه؟ اول که دولت جمهوری اسلامی افغانستان دولت رسمی مشروع و نماینده تمام مردم افغانستان است. ولسمشر غنی په خپلو خبرو کې دا هم ویل چې په افغان امنیتی او دفاعي ځواکونو به هیڅ ډول معامله ونه شي. چې د امنیتی و دفاعي قوا راتلونکي باندې به هیڅ نوه معامله نه کیږي. تاسې به باطل دل باید هیڅ موافقتنامه که در او هویت و اقتدار ملی قوای امنیتی و دفاعی افغانستان مسئول نباشه قابل قبول نیست. خوانی طالب چارواکی وایي چې ولسمشر محمد اشرف غنی د سولې په تړاو داسې څرګندونه کوي چې هیڅ مطرح شوی نه دي. د طالبانو د وخت امر بالمعروف وزیر مولوی قلم الدین وایي چې داسې څرګندونې د سولې خنډ ګرځي. نه د طالبانو په مذاکراتو کې د اردو انحلال راغلی ده چې دی په اردو ټینګار کوي، نه د طالبانو په مذاکراتو کې په بیرغ باندې کومه خبره سوې ده او چې دی په هغه باندې تمرکز کوي. فقط دومره خبر ده چې د خلکو اذهان په دغه متعلق باندې مخدوش کې او ځان صحیح وښیي او په اصلي واقعه کې هیڅ خبره نسته. څېړونکی اسد وحیدی بیا وایي چې ښایي ولسمشر د مذاکراتو له زیاتو جزئیاتو خبر نه وي. څه چې ولسمشر غني وویل هغه د افغان حکومت اندېښنې، تشویشونه او د حکومت وارخطایي ښیي. ډېر واضح دي څه چې د امریکایانو او طالبانو تر منځ روان دي. تر ډېره پورې په دې خبرو کې حکومت ګوښه شوی، څنګ ته شوی، معلومات نه ورکول کیږي او په ویره کې دی چې څه د طالبانو او امریکایانو تر منځ تیریږي. په دوحه کې د امریکایي پلاوي او طالبانو ترمنځ اتم پړاو مذاکرات د اختر په دوهمه ناوخته پای ته ورسېدل او دواړه لوري خپل مشرانو سره پرې صلاح کوي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.